बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास सेकंड ईयर बायोलॉजी दा पदी की नन्हे टॉपिक जुमुंगा दे स्पाइनल कार्ड ची दे जुमुंगा द हर लिविंग ऑर्गेनिज्म कम ची वर्टिब्रेट्स दी दा कोई भी हमला की शात यो नेक हडू के तली नो आगे तमंगा वायु स्पाइनल कार्ड और स्पाइनल कार्ड ची शे दे सेंट्रल केबल ऑफ नर्वस सिस्टम जुमुं जी कम नर्वस सिस्टम दे यानी जुमुं जी कम दिमाग दी नो दा दागे सेंट्रल केबल ले او په خپل باندې دا سپاینل کارډ چې دی د نروس سیستم حصہ ده زمونږ دماغ چې دی دا غي چې 60 طرف ته کوم حصہ ده نو دا غي نه د سپاینل کارډ چې دی شروع شوی او زمونږ شاته کوم ټوټي چې دی دا غي پورې چې دی دا سپاینل کارډ تللی وس د سپاینل کارډ چې دی د دې لینک سونه ده لمبای د دې سونه ده نو د دې لمبای دا 18 انچز لانګ یعنی دا 18 انچي د سپاینل کارډ چې دی دا وګد دی بیا ویډث مطلب دا دی چې د دې پلنواله چې د اسونه دی نو هاف ان انچ مطلب دا دی نیمه انچا سټرکچر د دې څنګه دی elongated مطلب څه دی چې دا ډیر زیات وګد دی هولو او دنه د دې ډیر حصہ داسې دی چې هغه ډډه ده and cylindrical او د دې شکل چې دی هغه cylindrical structure دی continuous in front with brain د لپاسه سایډ نه چې دی دا د برین نه شروع شوی په دې کې ګران سنی چې د خبرې چې دی غور منور تاسو پوه شئ continuous in front with brain زمونږ د برین کوم لاندې حصہ چې دا نو دا سپاینل کارډ چې دی د دغې نه سٹارټ شوی بل میډ اف لارج نمبر اف نیوران دا د نیوران نه جوړي کوم سنټرل نروس سیستم نه یاد ساتي دا نیوران نه جوړي نیوران چې دی دا سپیشل سیلز دی د دې زوم سره درې حصے یو زوم سره ډینډرایډ سي او بل زوم سره سیل باډي سي او بل زوم سره اکزونی وس کراس سیکشن د سپاینل کارډ کلمنګو کراس سیکشن مطلب دا دی د کراس سیکشن مطلب دا دی چې تو د سپاینل کارډ هر یو حصہ چې راوالي ناغه زوم سره مطلب دا دی کټی کې نوم دا هغه ته موږ کراس سیکشن وایو کراس سیکشن کې موږ د سخی انر گری میټر اینڈ وایټ گری میټر کراس سیکشن چې د سپاینل کارډ هر یو حصہ راوالي ناغه موږ د دوه حصے خي یو ته موږ گری میټر وایو اینڈ وایټ میټر او بل ته موږ وایټ میټر وایو گری میټر چې دی هغه بهرنی حصہ ده او کوم وایټ میټر چې دی هغه دننه حصہ ده No, gray matter surrounds the central canal containing cerebrospinal fluid. اوس gray matter چې دی ته په پکچر کې تاسو لیدئ شئ د دې کومه بهرنۍ حصه چې دا دغه زموږ سره gray matter دی او د white matter نه چاپیری او په دې کې fluid چې هغه ته موږ cerebrospinal fluid چې دی هغه ته وایو نو gray matter consists of cell bodies and white matter وزمو سره کم گری میټر چې نو باقي سیل باډیز یعنی کم زمو سره چې کم نیورانی دا غي سیل باډي کم حصہ چې دا نو دغه سیل باډي چې دی په دې کې چې دی یو ځای شوی ان وایټ میټر کنسیسټ اف نرو فایبرز او زمو سره کم وایټ میټر چې دی نه باقي زمو سره نرو فایبرز دا سيزونه دي نه تار شکل شانتي سيزونه چې دی غوتی او په ثابت سپاینل کارډ چې دی خورش یاد ساتي چې کله مونږه د سپاینل کارډ هر حصہ چې راوالو دغه ته مونږه کراس سیکشن وایو په دې کراس سیکشن کې زموږ سره دوه حصے یو ته مونږه گری میټر وایو بل ته مونږه وایټ میټر وایو دا گری میټر چې دی د ټول نه بهرنی حصہ ده او وایټ میټر چې دی گری میټر د دینه چاپیره شوی په گری میټر کې چې دی سیل باډي سي او په وایټ میټر کې چې دی نرو فایبر سي Spinal cord is covered with thick pigmented membrane, the pia mater. Was spinal cord چې د نه چاپیرو ممبرین یا ډیر پیړ ممبرینی پروټیکشن کې هم ساده پورې چې هیلپ ورکوي هغه ته موږ پایا میټر وایو د سپاینل کارډ نه چاپیرا یو پیړ شانتي ممبرینی هغه ته موږ پایا میټر وایو او ساده پورې پروټیکشن چې دی ورکوي neural canal is lined with a thick tough membrane, the dura mater. وس کبرز کومګه دی سپاینل کارډ دی منستلر شو نو پدې کې هم یو ممبرین چک چاپیرا لګیدلې هغه تک ټپ ممبرین مطلب دا چې پیډي هم سختي هغه ته مونږه ډیورا میټر چې دی دا وته وایو نیو زوم سره پایا میټر شو بل زوم سره ډیورا میټر شو نو پایا میټر سپاینل کارډ نه چاپیری او ډیورا میټر چې دی دا دنې چک چاپیره لګیدلې نو د پایا میټر او ډیورا میټر په منځ کې سپیس نو سپیس بټوین ټو ممبرین is filled with lymphatic fluid which protect the cord from shocks. lymphatic fluid چې دی ساده پورته د ایمیون سیستم چې دی کار کوي نو د پایا میټر او د ډیورا میټر په منځ کې د فلویډي او بشانتي چې هغه ته مونږه لیمفیټیک فلویډ وایو نو دا چې کله په سپاینل کارډ باندې زور راځي نو دا شاکس نه چې دی د چکونه چې د سپاینل کارډ چې دی دا بچ کوي
ها اوس موږ فنکشن ته راو سپاینل کارډ فنکشن سره نو ریفلیکس اکشن بیلو نیک ریجن زمونږه چې کم سټ ته زموږ چې کم مړی ده د دینه لاندې چې څونه ریفلیکس اکشن کیږي یعنی هغه اتوماتیک اکشن چې هغه په باډي کې مسلې ختمي د بهر انوایرنمنت نه چې کمی راځي نو دغه د نیک نه لاندې چې کم اکشن زی نغه د سپاینل کارډ په خپل باندې چې ختمي conducting sensory impulses from the skin and muscles to the brain زموږ سره چې کوم سکین دی یعنی زموږ چې کوم چمړه ده یا چې زموږ کوم دماغ دی دا په دې کې چې کوم حساسیت دی د بهر نه چې دا کوم حساسیت اخلي نو څه چل کوي د سکین او د مسلز نه دغه میسیجونه چې دي دا برین ته وړي کنډکټینګ سنسری امپلسز مطلب دا دی چې زموږ چمړه او زموږ مسل چې کوم یو دي د دینه د حساسیت هغه میسیجونه اخلي او دا برین ته وړي دا سو کلی دا سپاینل کارډ دا چل کوي carrying motor impulses from the brain to the muscles of the neck and limbs زموږ چې کوم مړی دا زموږ چې کوم لاس خپې دي نو د موټر امپلسز په ذریعه باندې د برین نه دا میسیجونه وړي او په نیک او زموږ په لاس خپو ته چې کومې مسلې راغلي نه هغه ختموي یاد ساتئ د سپاینل کارډ فنکشن سره زموږ د مړی نه لاندې چې څونه ریفلیکس اکشن دي اتوماتیک اکشنز دي دا کنټرول کوي زموږ د سکینز او د مسل نه میسیجونه اخلي برین ته وړي بیا زموږ د برین نه دا میسیج اخلي او دا زموږ مسلز زموږ مړی نه لاندې او زموږ خپې او لاسونو ته چې دا وړي او دا ټول فنکشن چې دی نو دا سپاینل کارډ پرفارم کوي په ګری او وایټ میټر کې دا یاد وساتئ چې ګری میټر موږ دې ته وایو چې کله موږ د سپاینل کارډ نه هر یو حصه چې کله موږ واخلو د مکایي چې کوم بهرنۍ حصه د هغې ته ګری میټر وایي او دننه چې کوم حصه د هغې ته وایټ میټر وایي د ګری او د وایټ میټر دا کاري چې دا الکتریک شاکس یا الکتریک یعنی د بجلی په شان زموږ د جسم کې چې د میسیجونه زی راځي نو دا چې دی کنټرول کوي نو دا سپاینل کارډ زه امید کوم دې تاسو پوه شوي نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو ډېره مننه